أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده جوړ کړلو یا ونیولو قوم د موسی علیه السلام من بعده ورستو د تګ د موسی علیه السلام نا من حلیهم داغ کالو خپلنا عجلا یوسخلرا جسدا له خوار جسدا چې وو جثی والا وو یو بدن والا له خوار او وو د پار आवाज پشان د आवाज د وا الم يروا انه لا يكلمهم آیا دوی ندی کتلی یعنی دوی سوچ نه کړي انه لا يكلمهم چې بشک داسخه خبری نشی کوله د دوی سرا ولا يهديهم سبيلا او نه خودل شي دوی تلارا اتخذوه دوی ونیو دیس خیل رب خدای وکانو ظالمین او دوی ظلم کونکی ولما سقط في ايديهم او هر کله چې وګرځولې شواخ پیمانتیا پلاسونو د دوی کې یا معنا ده هر کله چې وګرځولې شو اغسخه مخې ته د دوی ورأو او ولیدلو دوی انهم قد ضلوا چې یقینا بشک دوی گمراه شویو قالوا دوئل دوی لئن لم يرحمنا ربنا کچرت رحم ونکی پمون باندې رب زمونگا ويغفر لنا او معاف نکی مونگ لرا لنکونن من الخاسرین نخام خواب شو مونگ د تاوانیانونا ولما رجع موسى او هر کله چې را واپس شو موسی علیه السلام الى قومه قوم خپل طرف تا غضبان اسفا غضبان په غصه کې اسفا او غمجن په غم کې ډک قال نوې فرمایل بئس ما خلفتموني من بعدي ډیر بد ده هغه سیز چې تاسو اختیار کړی دی من بعدی ورستو زمانہ یا ډیر بد ده هغه سیز چې تاسو خلیفہ ګرځولې دی زما ورستو زمانہ اعجلتم امر ربکم آیا تاسو تادی وکړه په حکم د رب خپل یا معنا ده اعجلتم آیا تاسو تادی وکړلا امر ربکم او پریم خودلو حکم در رب خپل والقل الالواح او کی خودلی موسی علیہ السلام اغه تختو د تورات لرا واخذ براس اخیه او وینولو سر ضرور خپل یجره الیه چراخ کلوی ځان طرفتا قال ابن ویل رور د موسی علیہ السلام یعنی حضرت هارون علیہ السلام اے زوی د مور زما ان القوم استضعفونی بشکا دی قوم کمزور گنلے و مالرا وکادو یقتلوننی او قریب وا چې دوی قتل کړي و مالرا فلا تشمت بی الاعداء او مخشالوا پما باندې دشمنانو لرا ولا تجعلني او مگر زوما مع القوم الظالمين داغ قوم ظالمانو سرا قال موسی علیہ السلام ویل رب اغفر لی اے رب زما معاف کی مالرا ولی اخی اورور زما لرا وادخلنا فی رحمتک او داخل کی منگ پر رحمت خپل کی پر مہربانی خپل کی
وانت ارحم الراحمین او یہ تو اے اللہ ډیر رحم کون کے در رحم کون کنا